مهرانا أزي چل شوی ده یارا ایو سوي درې ماشونه د قشان توخیږي او نه حقيقي د شپې چې ودشي نو خوشي مهران تو زکیه څنګه چل دی صابن کا ستاسو څه نوم دی مهران څنګه جوړ شوې ټوخې وتښتېدو چېرته ټوخې چېرته لاړو لاس وښیه ماته کوم ځای دې خوږ شوی را دې ښایه که کوم ځای دې خوږ شوی و خوږ شو که نه ټوخې دې روغ شو بیخي روغ شوې دا ولې هسې روغ شوې سکول ته به ځې که نه ځې مدرسې ته ځې به